سلام ګرانو کتونکو د نن موږ د باقاعده تور باندې د ویډیوز یو سیریز سٹارټ کو او د دې سیریز مقصد دا دی چې موږ د هغه پښتنو مشرانو بشرانو او د پوهه ورکو کوم خلک چې په میډیکل ټرمینالوجیز باندې نه پوهیږي د میډیکل پروفیشن سره دا وی تعلق نشته او زموږ د سیریز لومبنۍ ویډیو د شوګر چونکی یو خاموش قاتل دی په کلونو وجود کې پروت وي او کله چې بیا لین ته دې پته لګي نو دې ځان سره نورې ډېرې بیمارۍ ملګرې کړي په اسانه باندې درته ښیم په ټیم باندې به بیماري څنګه ډېروي سهار چې پاسې لیبارټرۍ ته به لاړ شي او هلته به درنه د وینې سامپل والی د شوګر ټیسټ وکړي که چېرته د دې شوګر ریزلټ د سلو نه پښکته باندې راغی هېڅ مسله نشته مه یایې په خوشحالۍ خپل ژوند تېره که چېرته دا ریزلټ د سلو نه په بره باندې راغی خو دا چې کوم دی د 150 نه پښکته باندې راغی نو دې ته په میډیکل ټرمینالوجي کې په دې شعبه کې موږ وایو پری ډایبیټیز د شوګر بیمارۍ په تاسو باندې حمله کړې ده خو دا یو داسې پیز وي چې په دې کې دا مرض ریورس کیدی شي دا ختمېدی خو شي خو د ټول عمر لپاره به تاسو احتیاط کوئ او د شوګر نه د دوایانو نه بغیر به تاسو ژوند تېرېږي او که چېرته دا ریزلټ تاسو 126 یا د 26 نه په بره باندې رانلې نو تاسو ته واضحه توګه باندې د شوګر بیماری لاحقه شوې ده بیماری درته لګېدلې ده ځان په ټیم باندې د شوګر یو مستند ډاکټر له ورسوئ چې ستاسو علاج وشي که چېرته تاسو ته داسې لګي چې دا ویډیو تاسو دپاره فایدهمنده ده نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې راتلونکي وخت کې تاسو ته داسې ډېرې نورې مفیدې ویډیوز مخې ته راشي ډېره مننه